سمرا جنگونه شوی دی تقریبا واتیا جهادونه شوی دی جنگونه واتیا پدی واتیا جنگونو کې دو سوا یو کم او یا صحابه کرام شهیدان شوی دی پدی ټولو جنگونو کې دو سوا یو کم او یا صحابه کرام دا شهیدان شوی دی او د اغید دی شهادت په برکت او د قربانای په برکت او د جهاد فی سبیل الله په برکت خلق ته منځو روجا حج زکات عمره او صدقه او ذکر او پردا او دین رسیدل له پورا دین خوکله چی د اسود عنسی او د مسلمۃ الکذاب فتنه پیدا شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمر په اخیری ورځو کې منکرین د ختم نبوت پیدا شو نو په یمامه کې جنگ وشو په هغه جنگ کې 2200 صحابه کرام او تابعین شهیدان شو او سوه په کې د قران مجید حافظان په یو جنگ کې د یمامی په یو جنگ کې وسو حافظان د قران مجید شهیدان شو معلومه شو چې د ختم نبوت دا مسله څومره اهمه ده چې په ټوله جهادي ژوندۍ د نبی علیه السلام کې 200 یو کم او یا صحابه کرام شهیدان کیږي او د ختم نبوت د پاره چې کوم جنگ کیږي هغه یو جنگ کې تقریبا 2200 صحابه کرام او تابعین اعظم شهیدان کیږي وسو داسې صحابه چې د قران حافظان داسې شخصیت چې د قران حافظانو هغه قرباني ورکړي نو یو مسلمان تا د دې خبرې نه دا واضح کیږي چې ختم نبوت زموږ د دین بنیاد دی مفتی اعظم مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلی دي چې قران مجید کې سل آیتونه د ختم نبوت د عقیدی په تصدیق کې په تعلیم کې په تاکید کې په تلقین کې راغلي انسانیت ته دا واضح کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو پیغمبرانو آخري رسول او نبی دی علیه الصلاۃ والسلام دا غنو بعد دنیا ته بل پیغمبر ناراضي نو ته ضرورت شته دی دغه شریعت کامل او مکمل دی الحمدلله 200 احادیث په دې موضوع راغلي دي حضرت مولانا رحمت الله علیه کتاب لیکلی ختم نبوت کامل سل آیتنا مبارکا 200 احادیث او سل آثار د صحابه او تابعین وروړي په دې وجه د ختم نبوت د عقیده دا زمونږ د دین جز نه بنیاد دی زمونږ موز د دین تاوی زمونږ حج د دین تاوی زمونږ روجا زمونږ اذان زمونږ اقامت لا اله الا الله محمد رسول الله دا دغه عمل دی عملی شکل دی الله جل جلاله دی امت مسلمه کی په دین باندې پوره پوره په عمل پیدا کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې چې کله مسلمه پیدا شو مسلمۃ الکذاب یو سړی و هغه دا دروغجن د لعنت نه ډکه دعوه وکړه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم نه بعد چې زه پیغمبر یم او بیا دومره بی حیا و هغه چې دوه کسان یې راولېږل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او دته زما پیغام وروي ولای پیغمبر اسلام ته چې کله دا دوه سفیران د دغه دجال رالل نبی علیه الصلاۃ والسلام ته تفوس وکړو چې آیا تاسو هم د دغه مسلمه خبره منئ هغه وی او مونږ یې منو ادا الله پیغمبر دی نعوذ بالله
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ہو فرمائل کہ چر تکی سفیر و قاسد خلقو نو جلے خلقو وجلے خلقو مڑکولے او پا دنیا کی دا دستور نوے چی سفیر تا سوک سے نوے او خلقی نو جنی نما بتا سو دیجے کی وجلی ہوئی خو عام دستور دارے چی سفیر او قاسد سوک نو جنی نزد تاست سنوے میں او وی شڑل داغی بیادب و گستاخانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر اکڑلا چی نیم علاقہ دستا منی نیم دید مسیلمت الکذاب منی دا دمرا دا بیدینی تحریک دے پیغمبر دا خدای و تو فرمائل چی پا اللہ میری قسمی که دا کجوری اوچ خاخ را نغواری دا بزور نکم او بیا لوی جنگو شو دا مسلمانانو او دا دغی دجالینو کذابینو بیدین خلقو پمینس کی دا زمان دوستانو دا ابتدان دا فتنی پیدا شوی مرزا غلام احمق دے اصل کے احمد نہ احمق دا انگریز با ابتدا کی دے چی پیدا کو پا مزہ مزہ رنبیوی زی امام مہدی ما دا مہدیت تاوی اکڑا رو رو بیا دا عیسیٰ علیہ السلام داوی اکڑا چیز مسیح موعودیم زاغ سڑے ما عیسیٰ علیہ السلام چا اسمان تا خیجو لے شئے ہوں او پا آخر اگی دغا دعوی اکڑا علماء کرامو مسلمانانو دغ فتنی دو پارا او ددی دو مخنوی دو پارا دیر قربانی ورکڑی پا دی میرپور کی پسند کی یو خار دے میرپور خاص تازوی پیجنے لوی زیر دے پا دی کی یو آجی سے بو یو قادیانے پیدا شے ہو اسم دا مرزایانو پا کتابونو کی دی دا قادیانینو پا کتابونو کی دی دا خبر پا کشتا چه قادیانی دا جال تا سوکوئی چه مرزا قادیانی دا دروغ ہوئی لی دی نو آغا بوئی استغفراللہ استغفراللہ مرزا قادیانیم دروغ ہوئی لکه مسلمان چه دا دیر بعید گنی چه نعوذ باللہ چرت دا اللہ پیغمبر دیم دروغ ہوئی او سوک دا سی ہوئی چه نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ من ذالک نقل لکفر کفر ندے دروغ بھی لی دی نو منگا خفا کی گو او دا دا بیدی نی خبر اگرنو نو قادیانیان دق کشان تی دا دقی غلام احمق دا خبر بارک دا تأثرات ورکی چی ورطا سوکوئی چی قادیانی دروغ بھی لی نای چی استغفراللہ استغفراللہ قادیانیم دروغ بھی لیر بیزت دمی علی حضور قادیانی ودوی او قادیانی حضور ودوی انور دا سیدیزت القابات تیرا غی نو دا سی یو قادیانی او دا دی آجی سی افسر واسطر آغلی و بحثی غو نو دا آجی سی بوتوی چی دا دی قادیانی دا خبر دروغ دا چکل دوی لے قادیانے ہوئی چی ارکل تا قادیانے تا روغ جنگنی نوالا یعظو باللہ زا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تا دروغ جنوی ما چی دوی وزاق مجاہد فوری چاڑا چاکور آواز دو دی کلمو کے وطواجو فوراً جہنم تولے گلو سبحان اللہ او سیدھا لڑو پخپلا چوکیتا اے دے قادیانی زمان مخ کے زمان دے پیغمبر گستاخی اکڑلا او ما تی کلمی ویشتی او دا دے راغلے تانیدار اوالات کے بند
دا تانیدار سیدو اده دا کور والم سیدو دا شپی خوب بولیدو دا زنانا دا دا کور والا رسول الله صلی الله علیه وسلم و تا خوب کرا دی و تا فرمایی چه ستاسو یو ملمره استا خاون پا جیل کی بند کرده دا دی سڑی دیر خیالو ساته او دی سیدی توی زما لوری زما دا دی ملمگو را دیر خیالو ساته سبحان اللہ د شپې په تیار کې دا خوب ویني فورنه دا خاون را پاسو وی تا نن څوک جیل کې بنکړی دی وی یاو وای څوک دې بنکړی وی یاو اجي صاحب مشهور نیک سړی و خو قادیانې په چړو والو مردار کړو بس په خپل جیل ترا ما والات کې بنکړ دی وی خدا خوب مې سي سو اخبار مولانا محمد علی جالندری رحمت اللہ علیہ آغا وقت کی دا ختم نبوت دا تنظیم امیرو دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت آغا دا مقدمہ لڑاولا یو سڑے دی آجی سیب دوئی چھتا دا بیان لگ بدل کا ستاسو جون دیر کی متی دے چھتا بری شی او وکیل ورته وای دا اجی صاحب رحمه الله مولانا محمد علی جالندری رحمت الله علیه ته مخ راړی وای دا سړی زما په خبرونو بيګی دا وکیل صاحب ته پوي واره مولانا صاحب وا حجو نه میکړي بلا ډیره عمرې میکړي مسجد نبوی کې مې اعتکاف کړی دی علماء سره مې ډیر ناشته کړی دا ډیر عالمانو نه مې وظیفه غوښتې وي چې په خوب کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دیدار را ته نصیب شي په دې وو حجونو په بلاشه عمرو په دې اعتکافونو په ذکرونو په وظیفو ماته د آقا مدنی صلی الله علیه وسلم دیدار نه دی ملو شوی خو کله نه مې چې دا قادیانې والے دی په دې چړو ارش پر ته په خوب کې نبی علیہ السلام ملاقات نوزبا صفا وینا کوم چې دا ما وجلې ده او خو خوش او حواس سره می وجلې ده او زما په مخ کې کبل چا د پیغمبر اسلام بے عزتی وکړه لا بے ادبی وکړه هغه سره په خداکار کو سبحان الله هغه وکیل سے بتوی جان بچانا چاہیے آجی صاحب آپ کی زندگی بہت اہم ہے آجی سے بتا ڈیرا کلی درنا قیمتی خبر اگڑا چھ پسرو زرو دسرو زرو پا ابو باندے لکلو قابل را او دا موتا دا پارم سبق دے اغاواتی جان بچانا چاہیے آجی سے بتائی نئی جی ایمان بچانا چاہیے جان سے پہلے ایمان ہے نن کدا سبق منگو تا استمخی سی ایمان اول شیر یو قا یو قادیانے یو فتنہ ممرانا مخی ندی انشاءاللہ الحمدللہ مسلمانان پا دی باب کی تیارم دی بیدارم دی الحمدللہ مسلمان مانزے کی کمزور ہے کی دیشی روجہ کی کمزور ہے کی دیشی پا زکاة کی کمزور ہے کی دیشی دروجن کی دیشی گرہ بے خریلی کی دیشی نور سستیا کمزورے بگی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے عزت پا مزے لگی دے نبی علیہ السلام دے ادب پا مقام کی دے ختم نبوت او دے ایمان او دے عقیدی پا مسئلہ کی الحمدللہ اس کل کمزورے ندے دار چانا مخ کے دے الحمدللہ زما عزت مندو دا زمونگ استاسو دے پیغمبر ناموس او عزت دا موتا تا محتاج نه دی چې دفاع وکړو خدا زما ستا خپل کامیابی وي دا به زما ستا خپل کمالی چې زما ستا سر مال جان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عزت لپاره استعمال شي ورنا الله جل جلاله د خپل پیغمبر د حفاظت وعده فرمایي
د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دین د حفاظت وعده فرمای، داغه د کتاب قران مجید د حفاظت وعده فرمای، داغه د احادیث د حفاظت وعده فرمای. الحمدلله. او دا وعده لکه څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیوي حیات کې وا د کرنګي داغې د وصال شریف او دنیا نه پرد کې دونه بعدم د الحمدلله تر قیامت پورې. الله جل جلاله د حفاظت د ناموس رسالت کار چې شان اخلي شان غوړی وای خلی دی. پاکستان جوړې د نمخې یو هندو راجپال کتاب لیکي رنگیلا رسول، او پاک کتاب کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مسلمانانو د میاندو په شان کې بے ادبی کوي. په لاهور کې دغه سړی اوسیږي، متعصب هندو دی، او کتاب یې خوریږي د خلکو لاسونو ته ځي، علما را جمع کیږي چې دا خو ډیر خطرناک کار کړی دی، ډیره لویه بے ادبی کړی ده. مفتی اعظم هند مفتی کفایت الله دهلوی رحمت الله علیه، صاحبان الهند مولانا سعید احمد دهلوی رحمت الله علیه، امیر شریعت علامہ طه شاہ صاحب بخاری رحمت الله علیه، اغه فکر مند کیږي. عطا الله شاہ صاحب بخاری رحمت الله علیه په لاهور کې تقریر کړي او داغه شان خطابت دنیا منلې جلال گی رضی اوئی لاہور والو کیا جواب دو گے اگر آپ سے سیدت النساء اہل الجنہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھ لیا کہ میرے ابو کی اتنی بڑی بے عزتی ہو رہی تھی اور آپ آرام سے بیٹھے ہوئے تھے، تاسو بس جواب ورکوئی کہ چر تکی د جنت د زنانو سردارا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا در نگیلو گی زما د عظیم الشان پلار پشان کی داس خبر کی دی او تاسو خپل کارونه او خپل دکانونه او خپل ملازمتونه او خپل پټو سرکار لرو، او کچر تکی د قیامت پر تاسو زمونږ مور عفیفہ کائنات عائشہ صدیقہ بنت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نکلو گی چی بی دین خلق و زمان لپٹا را کلا او تا سو زمان دا لپٹے تبوس نہ دیکھڑے سو جواب بور کوئی ٹولا مجموع پہ جڑا کی. یو عام نوجوان علم الدین چرستو بیا غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ اپا سی بقول شاہین ختم نبوت مولانا اللہ وسائے صاحب دامت برکاتہم دے لوہار زوی دے او پکور کیم سے نشتا پجیب کیم سے نشتا او یو تیر خنجر سار وقتی رالی دے یو دکان نا پا بایا باندی او سید ازی آغا مارکیٹ تکم کی چھے داغا متعصب ہندو داغا دکانو در آج پال تپوس کئی چھے داغا کم دکاندار دے کم زیکی دے او زان خو حقیقت ترسی و علتے فیصلہ کئی الحمدللہ بیا پولیس تدانہ والا کئی نور خو نظام تاستا معلوم دے قانون دے تاکا معلوم دے جیل تزی اگدا کیسه ده تاریخونه پیلګلی شي کتابونه پیلګ مختصره وي پکه مشپا چې غازی صاحب شهید رحمت الله علیه پانسی کی یو اندو په دې جیل باندې داغ ډیوټی دا هغه اندو خبره کوي مولانا قاضی زان احمد شجاع آبادی رحمت الله علیه دا
چې هغه یو ځل په یو مسله کې جیل ته تللو او هغه کمره کې د بند شوی کوم کې چې غازی المدین شهید رحمت الله علیه شپې ورځې تیرې کړې. دغه هندو وایي په کومه شپه چې اخره کې به اوس دې پانچې کېږي د شپې د سهار په وخت کې وایي ما به کتل چې دې کوټه کې رڼا شي کومه کمره کې کومه کوټلۍ کې چې غازی صاحب شهید رحمت الله علیه وي ما یې چې دلته خو بجلی هم نشته بنده د لږ سړه دې سړی سره څه شی دي چرته ماچس ماچس یې پیدا کړی نه ځکه سبا پانچېږي اسې نه چې ځان ته تیلې ورته کی نور رانی زه ورلم دروازه مې کوله وکړه د غازی صاحب شهید تلاشي مې واخیسته سم سره نشته ما تپوس وکړو چې دا رڼا د څه راځي غازی المدین شهید رحمت الله علیه راته فرمایي چې ته هندوی ته په دې خبرونه پوهېږي و تپوس کې نو ته کوم جواب کوم وایي سبا زما پانسی ده ما ماسخوتن نو دس سره دام کړی دی بس ذکر کوم تلاوت کوم کله نفل کوم چې اوده شم په خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راشي راته فرمایي بچی حوصله به نه بیلې اور او جو نیسه سار برو جماعت ما سره کې دارنا جته ویني دا اقای مدني صلی الله علیه وسلم ما ته خوب کړی دی دین تاسو اندازه والی چې د ختم نبوت تحریک کې د ختم نبوت تبلیغ کې د ختم نبوت په دې عظیم شان لار کې سړی مهنت کوي خواري کوي دا سړی پیغمبر د خدای د سمر محبوب دی مولانا محمد یوسف لجانوی شهید رحمت الله علیه معرفه نبوی کې لیکلی یو سړی چې په دې زمانہ کې د دین کوم شعبه کې کار کوي د نبی علیہ السلام خادم دی کوم کار چې کوي د دین کوي امامت کوي که خطیب دی که دعوت تبلیغ کوي که تصوف کوي که تدریس کوي که جهاد کوي که اسلامی سیاست کوي د دین د بار چې کوم کار کوي دنیا او کار نه غره مطلب وکړو د اسلام ډیر کارونه دي چې څوک د اسلام د پاره د ځمکې په سر څوک دی کار کوي الله دې وسره امداد وای کوم تحریک کوم شعبه د دین کې چې څوک چلیږي او کوم کار کوي دا خادم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی خو بل واسطه امدارک نارک نه دی بل واسطه ذکر چې نبی علیہ السلام دا دین خلکو ته را رسول دی او زه ته نور مسلمانان نور ته رسو د نبی علیہ السلام په طریقه باندې دا خادم شو خو بل واسطه حکم سره چې د ختم نبوت تبلیغ کوي د قادیانیت دجل خلکو ته واضح کوي دا غي عزائم په خلکو ښکارا کوي او د دغه دجالی فتنی مخنیوي کوي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذاتی خادم ذاتی باڈی گارڈ دی ذاتی محافظ دی ځکه دا نور کارونه اعمال رسول دی سنت رسول دی او ختم نبوت ذات رسول دی د ختم نبوت خدمت د ذات رسول صلی الله علیه وسلم نه دی فار په دې وجه زمونږ استاد په دې وخت کې د هر مسلمان د هر کلمه ګوزي مواریدار چې دومره به اول د علم نظام خبرو دومره علم به حاصلو چې سړی په مقام الله مقام رسول صلی الله علیه وسلم پیږي حقوق الله او حقوق رسول صلی الله علیه وسلم پیږي دا اولین سبق دی ارچا چې دومره ضروری علم تا ته ما ته حاصل شي چې دا الله مقام دا الله صفات دا الله قدرتونه دا الله شان اما ته خوازي دویم د رسول الله مبارک شان د نبی علیہ السلام مقام ختم نبوت څه ته وایي دا خبره فرض دي ضروری دي ایمان سره د دین بعد
بیا چې کوم ضروری اعمال دي دین لکه فرائض حج روزه زکات وغیرہ یا کم کاروبار کې کم پیشه دی وی په هغه بازار په کې چې اسلامي طریقه باندې دا څنګه کول پکا دا بنیادی شی نه دي او د ختم نبوت د تبلیغ په سلسله کې بد قادیانیت مخنیوي دا هغه د مصنوعاتونه دا هغه د جوړ شو شینو نه مدان بچ ساتو ځکه دا پیسې شپاړسم روپۍ د قادیانیت د پاره هغه لګي په ټوله دنیا کې چې کوم شر شور جوړ کړل په هغه باندې لګي د قادیانیت او د اسرائیلو د مصنوعاتونه مدان ساتو الله مونږ ته وساتي او د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت په نوم باندې یو تحریک دی زموږ د علما کرامو په پینزو برزمو کې کار کوي پینزو برزمو پینزو سبو ملکونو کې نه پینزو برزمو کې او په پاکستان کې دغه ماهنامه رساله چاپیږي نو لاک چې سړی هغه ګوري میاشت کې راځي وقتاً په وقتاً باندې فتنه نه خبريږي زان بت خبرې بل مسلمان بت خبرې دا د نبی علیہ السلام حقوق دی بو تاسو الله جل جلاله اسرائیل او قادیانین ذلیل او خوار دا وګوره اسماعیل هانی رحمت الله علیه لوی مجاهد دا یو انټرویو ما اوریدل عربی کې څوک دی انټرویو او استا تربیه چا کړی دا زمو بلار شیخ طریقت سبحان الله سمر جهازونه جي شوي دي قرباني کې ورګړي دي دا هغه خلک کړي دي چې چا تربيه شوي دي چا تزکیه شوي مونږ دلته سورتي کا هفته کینو نو قران تلاوت کې امر کې ډېر دوستان وي مونږ مجاهدين یو سورته نه کېنی بار پړه چمړه دي کوي لاړ شي مجاهد داسې نه سیوا یذونو ټوپه په سر کو وختو ساتو موټر سایکل کردا دا جهاد نه دي دین نه خو اوسه جهاد چې شورو کو بیا کور ته مرادا یاد دې ته وي اسلام باندې کوملو به شروع دي او دا زمو مجاهد دي چې ګدمه لګو مله سي سنې اوسه ته وړه ټوپه بسر کو مجما پیژنه مومن پیژنه او رنگینه جامع واچوا دا محمد رسول الله سیرت دي او علما په خبره کا او د دین ار شابه په خبره کا دې jihad نه وي سي استا شوق دي ټوپک سره شوق دي خواهشمن دي ریشي دې ته jihad نه وي چې تخپل مسلمانانو کې انتشار پیدا کړ خپل مسلمانانو وځي اس چرته يهود سره نصارا سره قادیانیت سره ستا مارکه نه راځي چې راځي ته کلمه ګو سره مخالفي مدا jihad نه لري موږ اسلام ویل الحمدلله او د محمد عربي صلی الله علیه وسلم jihadi جوان چې علما او ته څومره معلوم دي کاکا تا ته پتون نه معلوم نو اسماعیل هاني رحمت الله علیه وې جما پلار خپل په خانقاه کې وخت یې کړی ازمن د کور سره جوخته خانقاوه نن دا قربانی وګوره د امام حسین رضی الله عنه سره مشابهت او یا کسان د امام حسین رضی الله عنه د کورم شهیدان کیږي او د اسماعیل سیبم د کورنۍ او یا کسان شهیدان کیږي ام په محرم کې شهید دیم په محرم کې شهید ام د کوفی خلکو په دوکا باندې راغوسته و دام دې منافقانو په چل الله وسلم او داغه مقام وګوره خدای یزید هم تباک شمر ذل جوشن هم تباک عبد الله ابن زیاد هم تباک دا وخت دا موقع دا یاد ساتي چې ان شاء الله دا ظالمان به خوري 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 دا به ذلیلېږي په اسلام قربانای غواړي اسلام وینا ورکول غواړي دا په مزمتونو نه دا په مرمتونو دا الله دې مسلمانان لګراوي خي کنن امت مسلمه را پانسي او د مسجد اقصی د دغه شهدا او بدل وانی او د مسلمانانو په قبله اول باندې غیرت اونکی یاد ساته ګوره د يهودو چې کومه منسوبي دي د اسرائیل چې کومه منسوبي دي هغه دې پسې د مدینه منوره نوملی الله پاک دې دې منسوبي کامیابی ته اس کله ونه رسي ولیکن موږ هم د خپل مسلمانۍ څخه ثبوت ورکو کړ کم از کم چې یو شعبه خو سره والی چې کومه کې چلې دې شي په اسلام سره نصر درجه کې خدمت وکړ الله پاک دې موږ تاسو په خپل ایمان باندې مضبوط کړي
الله پاک باندې په خپل عقیده مضبوط کی، رب العالمین دې ټول امت کې اتحاد او وحدت پیدا کی. او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. یا رب العالمین خاتمم بالایمان نصیب کی، فتنوں نم حفاظت کی، ټول امت باندې رحم کی، دغه شهید درجات بلند کی، الله درنی معززی کورنۍ ته صبر او اجر ورکی. دعا وکړئ چې الله پاک زموږ استاد ته ټول خیر ته توجه برابر کړي، الله عقیدہ صحیحہ عمل صحیح هم نصیب کړي، زموږ ټول اکابرین او بخیر. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء